او نیشنل والاو تاسو واوري تاسو زمونږ رونه یې زمونږ تاسو سره یو تعلق دی د شیخ الهند د زمانی په 84 کې باچا خان د دلی په پارلیمنت کې دا مقاله اورولې وا چې د شیخ الهند مونږ درس پایانو دا مولانا مجاهد ناست هوا کنه ها دارا سراو چې مونږ د شیخ الهند درس پایانو یو میا حضر گل سیبو او یو د ترمزو اجی سیبو او ویل یو زوم مونږ براتلو او د شیخ الهند هدایات به مغستل او په صبح سرت کې بم داغه د هدایات مطابق د انګریز خلاف کار کول دویم نمبر استاد بیا څوک مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله ما لیدلو چې د کوات نه راتلو مولانا مدنی او د کوات روډ په چونګي باندې دا باچا خان په ځمکه ورته ناستو انتظار کول باچا خان په صبح سرت کې د خپل تحریک آغاز چې دی په دې کړیو چې رونو پیرنګی ورکو او قرآن آزادو کلي دا سپینګیري نیشنلیان د قرآن وخوري چې بل ټکی پکې و وایه په ایمان چې د باچا خان بله خبره وه سوا د دې نه چې پیرنګی ورکو د هندوستان نه او قرآن آزادو نو د دیوبند ټول علما چې دي دا د باچا خان مرګري وو مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه دا د باچا خان مرګره او چې پیرنګي ورکو او قران آزادو په دې نظریه باندې د انګریز خلاف تمام علماء دیوبند چې دي باچا خان دا وی مرګره او هغه د مرګره